مبتو خبر باندی ایمان دے کچرے ورطوئے لئے شیچی دا پلانے شے آنا ناروا کرے لئے ماغا پتی چین جین لٹائی شیدہ ولی ناروا دا کفارا دے خلق لئے ویڈا بھی زمان مکلی ملاوا دے ویڈا دا مکلی خلق مکلو دے نانا دا بتے نو وزی الکا اللہ آوے لی دی چھے ناروا دے مبس ناروا دے کزرما پلان لی دی چھے روا دے بیا ہم نجائز کی گی کزرما نکلی لی دی چھے جائز دے بیا ہم نجائز کی گی مڑا کدھا کونک ملیان وائی چھے جائز دے بیا ہم نجائز کی گی کدھا کونی دنیا امامان وائی چھے جائز دے بیا ہم نجائز کی گی ہر آجے چھر اللہ حرم کرے جائز کی گی بس اگر لائے چھے کل ہوائی چھے جوز کل ہوائی چھے حلال نو بس اگر بطولوں میں حلال ہوئی اگر بہر چاہتا حلال ہوئی اگر بہر دیکھ کے جائز ویدادے خلاف سوک نشی کا ولے نو اللہ فرمائی کل ہم چھے کتاب اللہ بیان چھے کل ہم چھے حکمت اللہ بیان چھے گردہ یوازی پہ قرآن سندہ خبرہ ندا دنیا کی ہم چی کلا پر دور کسانوں کو مابین کی جگر آنشی یو کلی کے اختلاف آنشی دورور میں سے جگر آنشی داغے پر میں سے دوگرے کسان ثابتان رہش نو کلی و ثابت چی حقا خبر ہوتی نو خلق ضرور دو ضرور دوڑا لکی گی کی نہیں کنی کی گی بلکہ درید لکی گی فما دو نظر کونوے چی دریا مدل اکثر پٹے خلقی نپی جنی کلام چی حقا خبر آوکے چاہ کبھی چی ہوئے چی کاتا دا سچی سوئے دا غلط آوائے تک رنگی دا بل سرے پہا کرے مدری دلیشی سو خلق بدا کیوی چی ستامل گری بشی اروائی چی مرد دا دے سالس چی کما خبر آوکنا دائے بلکل اے ون خبر آوکنا سیوئی گا نگرنگی سو خلق بدا تیوی اغد اس کا مخالف شی در سوئی باچی من ناس متسن گوائی چی دا گرم دے ولی سمجھنے سے خٹ سالے تو جرگی مارے سا اغد اس کا مخالفت کی ادری گی در یما در دا تی چی اغا لا الہ اولائے ولا الہ اولائے قرآن مطلب زب زبین بے لگرانے کے ہوئے اولن سبا زمانے خلق مطلب خیار خلق دے چیرے جی مخیار کرے اگر شرعہ خلے پاتے شو نے دچا ملگر کیا ہوتا انہیں دچا مخالفت کو دیتا منافقت ہوئی نو قرآن ہوئی کلا چھو قرآن ذکر شی اللہ اشارات کی یواد اللہ آنی چی آگد اللہ حکمون اومنی وہی چی آلہ رب سے ولائن نظمہ پلا دیر دو کوئی دروانا ہو دا اللہ نا نظمانے کو دیر دو کوئی دروانا ہو اللہ نا نظمہ استاد اللہ نے دیر دو کوئی دروانا ہو نظمہ امام اللہ نے دیر دو کوئی دروانا ہو نظمہ پر قوم اللہ نے دیر دو کوئی دروانا ہو نظمہ مشران اللہ نے زیاد دو کوئی دروانا ہو بس چھے اللہ سے لیدی منگم دامن دیتا اللہ فرمائی چھے حسن للمتقین دگا پریزگاران بھی دگا اولیاء کرام بھی دگا دا اللہ دستان بھی چہا ہوئی چھ مڑا دوں گا نو دور گورو نو سپن گورو اللہ چھ سوے بھی بسن دا من دائیوہ دا لکھا دویما دلا کلا چھ حق بیان شی دویما دلا حق دا چہا فورت انکار کی چھنا بڑا تو خاک اللہ خدے و رسول یو رسول اللہ و منصور مانو دعوت اللہ چاہیا وصل زمن مشاہد دا تنے رکڑے زمن دا بگانو دا تنے رکڑے زمن دا مفتیانو دا تنے رکڑے زمن دا شیخانو دا تنے رکڑے زمن دا فلان کی خان دا تنے رکڑے دا دیر دا بزبختے والا دلے یا دا دا تنے زمن پا قومنو کی نہ پیدا کئے نو بیما دلا حقا خلق دی چیابا دا اللہ کتاب تو کراو کی دا اللہ قانون تو کراو کی سوہ سوہ کی اللہ انکا پا درد کی دا خبر آراد اللہ اللہ دا سے فرمائی دی دی آبا بدر دوئی کی نانا مولا ولی سمن مجیان میں کوئی گی سر قرآن تا مخیط اللہ ہو گئی نو کل سرے سے دو قرآن مقابلہ تخل استاذ باندے کئی استاذ بخدے مخیط ہو گئی کل سرے سے دا ہوئی کی ولی زمان پلانے سے نکوئی دل ولی زمان پلانے استاذ نکوئی دل نو کم سرے چی دا قرآن مقابلے کا مخلوط بزرے نو بس دے تباہ و برباد چی اللہ دے دا سے بربادے نظم قوم ساتھی
دا دائم مدلہ دریا مد جدی دائم مدلہ ذکر بنن تو دریا مد آس کے دل پیدا شی چی آغا دل کی موائی چی علاقہ نمو خلق کو دا قرآن یا دام سلاو منلا نمو خلق کو تکراو کنا نو تزدی تکراو والا وکراو درے گم نو آغا دا کتاب والا مخلما تی او کد کتاب والا وکراو درے گم نو آغا دا تکراو والا مخلما تی نو دا ہوئی چی دا تکل بی سر منگر شی ویلی سی خبر ہے دا خدای کتاب خود خدای کتاب دے چی سوئی سی وئی او چی کلا بیا نور لور شی نا خدای ویلی چی نا زمان زمان پلار کس مسلمان نو سر لکا فرعون چی کلا موسیٰ علیہ السلام تغیلی اللہ دا سی نشی زمان پا خور چی نتا ہے راکے فرعون چی کلا پوشو چی خلق دا موسیٰ علیہ السلام دا وقتا غیت وقت خود خلق خود دا لا خبر آوری زما خبر آوری نو فرعون و تاوی موسیٰ علیہ السلام تا ما پہلے والوں کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے ایسے کمبرات کے خودے میں دینے کے خبریں کہیں لگے تو ضرور خلق کو متعلق ہو آیا زمندہ لات طریقہ کا سکھنا رہا زمندہ کی دیتا کا غلط ہو آیا تو خیر دے بڑا مند سے ہوں خلق کو مشرانوں کے بارے میں ان سے ہو آیا آج زمندہ مشران پاندے لات کرشیری آہوی ہندہ کرے تے کولے آہوی کی ہم پر دینے آہوی ہم رباب نوار آہوی ہم دنوتا سرنیوتا ودنوتا خلق تدا تماشی راوستلے لگتی دا آہوی کو بارا کی تشیال لے آہو کوئی چی فلانیا بابا راورا سیگا مرا دا جائزہ وسیلہ بندائی تو ما بلا رضوی چی وسیلہ جائزہ دا وسیلہ اہم شہر واقع وسیلہ کما چی قرآن خود لے لے وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نا خطبہ سے تو باندھے روایت تے اے بے اسمائیہ وصفاتہ تاسو وقت چلے اللہ تعالی کو من باندھے مڑا رحمان من باندھے رحم کا اے کریما کو من باندھے کرم کا اے دوبارہ منور ان کیا کو من باندھے مڑا مڑا اللہ رحمان من تب جما پلار نے کسور سی مڑا اللہ کریم من تب جما مشران سور سی مڑا پل مشران کو بدلنا کر نہ برابر ہو جائے اللہ فرمائے کلا چی دین بیان چی لے وادلا اللہ دین ہو منی اور تولا کنو نشا تکیگ دی اقبل عقل بالا اعتاد چیگ دی ہوئی چی نزد کوئے گما نزد ماں پلار کوئے دو نزد ماں نکر کوئے دو نزد ماں استازان کوئے دل اللہ نہ خب کوئے دلو والا بل سوکو اللہ نہ خب کوئے دلو والا بل سوکو مرا گاملا سی فرق کے سور بیانی ناغسر بس جگڑاو کے یو سڑے وی کی ظلو یما بلوئی کی اللہ لوئے نے نکم سارے بہوائی کی دفت سے بھی خبرہ غلط را کی داوئی کی اللہ لوئے نے مڑا زرتا ہم منما تا پلار ہم منما تا نکہ ہم منما تا طول قبیلہ خاندان منما ما سرا یکیو قرآن منا زرتا حرس منما ما سرا صرف یکیو قرآن منا کتوئے چنانا حرس رزما منے نبیہ خبرہ خرابی گیا اللہ فرمائے کہ کلا قرآن بیان کی نے وڑا دا متقیان و دا اولیاء و دا بزرگان جوڑا کی چا غاوئی چی دا ہر سکو لغانا سوک دے اللہ غاوئی دا رزق ور کو لغانا سوک دے اللہ غاوئی بزری بنانے والا کون ہے اللہ غاوئی درکی رازم و باندے کوئی دلوانا سوک دے اللہ ویما دل دا کے پیدا کی آغاوی کی مڑا دا روکی سے مڑا دا مولی سے مڑا دا شیر سے مڑا دا اسلام کی خان کو زمن کو وقت پیدا چیر سے منترے نبی کری دی اللہ اکبر من دا غیر دلے بیان کری اللہ فرمین الذین کفروا سباء علیہم انہا صلی سیکولر خلق باندے رد گئی سیکولر خلق کوئی مڑا اسلام کیا کفر کیا بس انسانی ہمدردی ہونی چاہیے سیکولر خلق کوئی مڑا انسانی ہمدردی پکارا این جی اوز والا وغیرہ خلق ہونا سیکولر خلق جوڑائی
چنه ټول میو نسپینی بس یو شی آغا وی چنرا اسلام ہے تو پر شاہد کی گزاری خبری نوے خبری کوا انسانی اندر بھی ارسو انسان پر رہے کنا اللہ فرمائی نانا فرق دے پکے ان الذین کفروا سواء علیہم ان اثر ذکر کرتا کی گرا ہو کفر مادد کفر قرآن کریم کے دو سوا تین دیش کرا تا ذکر رہا ان الذین کفروا سواء علیہم سواء قرآن کی 27 مرتبہ ذکر ہے کفر ستا ہوئی کفر پر لغت کی پٹاول ہوتا ہوئی قرآن کی عوضے کی زمدار کا ہم مغنی طور باند کافر ہوئی ولی ذکر چی آغا دانا پٹھئی پکا ہوئی داولو ایسی مفتی شوی کی زمداران کافر ہوئی بلتے جوڑا نکے لغوی اعتبار سر معنا قرآن کریم را دست دا کم سورت کی دا سورة محمد سورة بل زي كده هل زي كده اللہ پاک زراعتا کرون کو خلق تا کفار لے دی لیوجب الزراع آفری دے زي كده باہر حال دا زمن لگا لبن بل زي رہے اللہ خوبی گی خو قرآن کی اللہ پاک دے وجن وی کی آگا دانا پتے او کم سڑے چی ناشکری کئی آگے تا ہوں کفران ہوئی زکا چی آگا نا نعمت پتے اللہ پہ نعمت کرے رہے رہے جی رزق و روزی وقت سنگ تیری یہ جی دیرے غریبان ادا اس نمیشتا دیتا کفران نعمت ہوئی اور دا دورا عظیم گناہ دا چی اللہ دل صدر کڑی ہوتے پتھائے و اما بے نعمت ربک فحدث باندے عمل نکے دا دمرا لویا گناہ ابراہیم علیہ السلام کلا چے دے اسماعیل علیہ السلام کور کلا رہے اسماعیل علیہ السلام خکار تا وطل ہے خد سر ملاو کے انگو رہے و توی کی خوام دے تشو نیتل ہے کہ تخکار تا سوی زندگی سنگ تیری گی وڑے مشکل ہے و آج تم سنمی لالی گی بس کچر تا خکار مارے اوکن اوکرو کے نہیں سننے بس کلا الوگا و کلا تندہ آغور تو ہوئے کہ خواہ دیر تکلیف دے ہوئے کہ دیر سخت تکلیف دے غریبان اللہ یہ خواہ خواہن دی چرا چی اور تو ہوئے کہ اس پنگیر رضل و سلام ہوئے پس تو سلام ہوئے کہ دو کور چوکس دے بدل کی نو آغا چرا گئے تکو سے ہو کہ تو سوک رضل ہوں خبر اور تیر اکرا یہ تاور تو سوئے یہ ماہ اور تدا سے ہوئے یہ خواہ ذات کو ماہ تلا کر نن سبا زمان دو مسلمانان کے دام مراتا خوشی وہ مطلاب درتا ہوئی خواہ بطلا کر لگ سوچ کوا ارس لاکھ پہارا خبرہ خضر سکنے تلا کئی آگے کی شرعی غلطی وا پیغمبر ذکر نہیں چھتا لا کئی گی کہ چرستا پہارا کی شرعی غلطی وی اور تا مورت لارتا تا ہوئی چھتا لا کئی کو لبیا تلا کتا اور کستا پہارا کی شرعی غلطی نہیں اور تا لکلار نہیں چھتا لا کئی کن اکلار بھی شفیق دکر لگو دا چھ دماغ برابر چھ تدی خبرہ کوئی ہوئے اسلام کے لئے کترہ دیشد ناری نسڑی حقوق دی دکلار حقوق دی دخزن حقوق شتا دا سنگلے کہ بس یوال جو دکلار خبرے منہ لیکی گی نا نا دکلار خبرہ پخپل زیدہ دمور خبرہ پخپل زیدہ دخزن حقوق پخپل زیدی گورا اسلام کے پر پکا لگائے گی چیوالا بار صورت خبرہ میں کوالا کفر میں لے کی گی پر لغت کے پتول ہوتا ہے اصطلاح دا ایمان شرعی پر مقابلہ کرا گلے دے یکمنون پر غیب ان اللذین کفروا وہ مقابلہ دا ایمان نکامل کرا گلے دے اوزہا دا چیز نہ انکار مراد دے چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روڑے اور ان تا کو یقین سر رکھے دے لے یا اوشے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرے اور من تا یقین سر رکھے دے لے اور تو وہی چینہ ماں مڈا ملک پہ حدیث انہیں کوئی گوا اور مگنہ مشران پہ حدیث وقت پہ ادن اور ہوئی چینے چیدہ شے نشتا لبس نشتا اور ہوئی چی ودہ اللہ بندہ دا دا خطرے خبری دی دا نواقض دا ایمان سے دا خبرہ تبی ایمان ماتی گی کلچ دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحیح فرمان دا قورت سے دو اور بیا ہوئی تو وہی چی زمان دا پلار نکوڑ لے نکوڑ دل
نو بیای دخل لار نکچی محمد رسول اللہ سر برابر اول غاڑی یای تو چتا اول غاڑی نو دان نواتی دو دی ایمان تو دی ایمان تو دی خبر ماتی گی نو بار صورت دا کفر حقیقی دے چی دا سی چیز نے انکار ہوش خطیب شیربینی رحمت اللہ علیہ پخل تفسیر کی سالور اسمونا دا کفار بیان کرلی یو کفر انکار دے چنان لا کیجن اولی اقرار کئی خلق میں جدا کفر و فرعون دے دا غلط مثال مدین مشکل رسی ملاوش فرعون کفر دے پہ جندر دے بعد یہ یکن معلومی بقیدہ فرعون کو دے کدام بے دی چھے کتب پیغمبر ہی نتابان دے برنا فلولا القی علیہ اسورۃ او جاء معه الملائکۃ مقترنین کچرے پر اتیا پیغمبر ولی تابان دے برنا دسرو زرو کندین را بردی دا برا سو کیا گئی بھی جنی گیا او جاء معه الملائکۃ مقترنین فرشتی چی منی خوبے گا چی تھا دا سڑی دا ربوبیت دعویٰ کرے وا الہ کو مانا دا ہم ربوبیت باندھے ہوگ دا خبر دا پکپل لے کے دیکھو انشاءاللہ دا ویچے سچے سے اندابا من لے کی کہ خبر او قانون با زمان سے نہیں بل سکتے چی دا آبا قانون بچے دا اللہ قانون ہی نمانا نو کفر کا سالو قسم لے یو دے کفر انکار چی نہیں پی جنیو نے اقرار کے یو دے کفر جہود چی اللہ پی جنی تو پجب ہے اقرار نکی لکہ ابلیس ابلیس پی جانے کیا تو آخر شکر دے کے پی جانے درہم کفر رینات دے کہ اللہ پرسر پی جانے اور جب اقرارم پی لیکن دین نہ منے علام پی جانے اور جب اقرارم پی جول رضا اللہ اللہ کوئی تستیدن پیدا کری خود دین چھو اور تفش کی دین نہ منے لکہ ابو طالب چھو وغیرہ وغیرہ یو کفر دا نفاق دے چی پا جبا اقرار کئی تو زڑی کی عقیدہ گڑھا وڈتا ہے کی دا تنور والا اقسام چیزی دا دا کفر حقیقی اقسام دا لے جدا یو کفر پکی وڑکے دے وغل پکی غٹ دے دا تور غٹ کفر میں یو بل تقسیم ام علماء کرے دے یو کفر جہلی دے یو کفر عنادی دے کفر جہلی دے پاوی چی یو سڑے دے ناپوئے و دا جہل کو بنیاد باندی دے مسئلے نے انکار کئی لیکن زمان دا عوام چیزی عوام آبیزان خبر نبی نو کتور کتا قرآن آیا تو آئے نو آگا کا انکار ہوں کی اول خدا تو انکار کئی نا دا سڑے نشتے چھو قرآن میں انکار ہوں کی خوکوئی کی نو دا کفر جہلی دا جہالت تو وجہ دا کفر کئی وہ برا خاہم عوضر مرے اللہ با برکوئی چھو تو خمالی گلے دا زان کوئی اول دا پارا ہے ورے بن سلم لے گلے ہوئے چھو اور یو دے کفر عنادی چھو خکوئی کی چھو دا خبر حق را کو نہیں منی دے سرا اللہ نے نو ساتھی دے ذات کو کفر نہ تفسیر کبیر اور تفسیر مدارک دوار ہوئی چھ دل کا کفر عناد بل ہوئی چھ کفر جہود مراد ہے ان الذين يقينا حرکتان کفروا چھ کفر کرے وے دا اللہ یا تو نے کفر کیڑی دا اللہ یا تو نو مکھے تا پل مشران رو بچ دا لا یا تن مخیتا آپ پلے ہی لے آپ پل آتلیات جنگے لکا چہتا ہم تا چہتا ہوں فرمائے چھتا سجدہ ہوں کا آدم علیہ السلام تا اگر تک پل آتل ہو جنگ ہو قیاس ہو تا ہو جنگ ہو اگر خلقت ہو من تی خلقت لی من نار و خلقت ہو من تی اے اللہ تو بہتر ہم دا آدم علیہ السلام نا زکا کی زدور نہ پیدا کرے شہما اور اچت خیجی اور بے دخاور نہ پیدا رہے خاور خلان دی اللہ و قوی فخر جن نظر جی اوزا کڑے رٹلے شہے بیکار سڑے بے و قولی جی تو خودی مکیا سڑے بس دلیل دے ہوئے نانا سوکم چی دا اللہ دا کتاب پا مکی دلائی ہوئی سوکم چی دا اللہ کتاب تا نور کتاب نرا مکی گئی ورہ لن سوا پا من کے سو مرزی نرا ہے دلی من کے چاہ نوئی من کے دا مرز را کلے رہے من مسلمانانو کے کہ کلام دا قرآن خبر آئی جنو من ور کرا بل کتاب را پر آئی مڑا رازت چی صدر تشانیو خیمہ
مرا آلتا چه زدر تا پلنه کتاب و خائمان مرا پلنی وزی زور وزی ترشه ده حق دالی کلی دی گورا امام فتح الربانی امام ربانی رحمه اللہ فتح الربانی کی گورا دا سلی کلی دی ٹک دے دار چاک پل مقام دے قربان شم دا تول قدر جلانینا قربان شم دا تول اولیاؤنا قربان شم دا تول نکان و خلقونا قربان شم دا خلق لاران و دنی کنونا بیا قربان شم دا خلق و دت لاران و دنی کنونا هر چان قربان شما قرب سر برا برا ولی درد کتاب سر دچا کتاب برا برا ولی نشم زبا دا وایم چه دیر خسره و اللہ دے او بخی دیر لوی ونی و اللہ دے او بخی و زما دا پار مشال را قرآن دے زما دا پار اصلی بنیادی کتاب دا اللہ کتاب دے زد ایک کتاب سرا بلچا کتاب برا برا ولے ان اللذین یقینا حق کسان کفرو چه کفر کرے سوا اون علیہیم برا بردا قدوی باندے آن دلتا حمزہ دے استفہام دے کو مقصد دے استفہام دے نشتا دلتا دے تشمیہ دے پارا را گلے اَنْدَرْتَ هُمْ اِلْزَارِ لِكِ گِ اِعْلَام مَا تَخْوِیف تا سمت لب کے او سرے خبرم کے خبرم والاوائی تے وئیم یا رہے تے گورا دا سلانے خبر دا سدا کہو دے نمان اللہ بدن ناراض اسی جہنم تا بڑے واچے اعلام مَا تَخْوِیف اللہ فرمائی کہ کم خلق اللہ کی جنی خوعنات کئی مسئلہ در سرات و ضد و جنن منی کل کل دا سنوی کہ خلق کو زور باندی مجبور کے انکار تھا حضور ورطوئی کہ تب دیتی ہے تب و شرکی اور تو جو قرآن مرکر یہ نانا چالا تو زور دا سنوی ہیت سوکم دا سنشتا جاگا قرآن نمانی ہیت سوکم دا سنشتا جاگا خلق لارو لکھ دو قرآن نو چک جنی الحمدللہ یو دیکھ بندا سنی او کچھوک بھی ڈیر نہ کوئی ڈیر کم بلی اللہ فرمائی ان اللذین کفروا یقینا ہا کسان چھ کفر کرے سواء برابر دا علیہم پدری باندے انذرتا ہوئی چھ یرا ورکرے دیلا ام لم تنذر ہوئی یا یرا نور کرے دیلا لا یؤمنون دوی ایمان نراؤلی زکا جردن کا کفر ہے نازل مراد ہے تو دیر و کفار کو ایمان رہو ہے تو دین آگا معاندین کا سر مراد دی چی طرح خیرہ کو رہران اوڑا وہی چی مڑا خلد بخبری چی چی دے مسلمان چیر و جانم نیا رہے تا ابو جہل صاحب آتا پنجو سہجی نے اکڑی ان سمرا دورا یواز پہ حجی نو سڑے بزرگ نہیں جوڑی گی کیا آتا پنجو سہجی نے اکڑی ان تلبیہ بے لبیک اللہم لبیک لا شریک لکا الا شریک تملکہ وما ملک بخاری شریف کے روایت ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ زبان آسنا دبا کے کلت تواف کرلو تلبیہ بے لکا لبیک اللہم لبیک اے اللہ تعالیٰ حاضر یما اے اللہ تعالیٰ تابدار یما لا شریک لکا ہی کیوں شریک دنشتا اللہ شریکن مگر یوں شریک دشتا لے تم لکو وما ملک ورطویبے کی یوں شریک دشتا لے آہا داسی شریک دے چاہلا تا برخ ورکڑے را منگوائیو سے نفلانے دے برخی والا ہو نانا اللہ سرائی سرد برخی والا نشتا اللہ سرائی سرد برخی والا نشتا ساوت کراماتو والا دیر لوئلوی اولیاء اشتا قربان شمد اولیاء والا دیر لوئلوی عزتنو والا علماء اشتا قربان شمد علماء کرامنا لیکن برخی والا اللہ سرائی دا سے برخا کی دا اللہ دائے ہی سوال ورکڑی کہ زدا کار کو نتون دا کار کوا لکہ بازی روایات خلق جرکڑی ری پو وقت بہن انشاءاللہ اللہ فرمائی کہ تدویل ایر ورکڑی او تجر نور کرے لا یؤمنون دوی ایمان نراؤی زکا چی اگل خطوی کی چی دا خبرہ حقرا خدا اینات دو زد و جنین منی کم سرے تو زد کے راشی مادر کولی چی پختون سرے
فرزا در سرا جهنم توزی بزور در سرا جنت توزی دی اللہ نے انداز پختانی جوڑنی کی اس ختم اللہ علی قلوبهم وم نمبر آیت کے اللہ پاک دشپگم آیت تعلیق ذکر کی ولی ایمان میں رو دی وجہ سدا سو جدا کی ایمان میں رو دی دمرا خوب قرآن دمرا پاک خبرے دمرا پاک خبرے دمرا صفا خبرے دن صفا خبر بہن دی چلتا اللہ سر عبل خوب برابر دن صفا خبر رسی مرا اللہ دو تولی دنیا لے آونا موچتے امبے آونا موچتے فرشتولا موچتے مرا تولتا ہے نا کی کرتا درتا نا وچت صرف اور صرف سوک دے تین سکین خبر بسی ولی نمائی اللہ فرمائی ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃن وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ اللہ فرمائے اے لفظ حکم ثابت او بیان دا عقوبت دنیاوی او دو کرے ختم اللہ مہر وحلے دے اللہ علا قلوبہم قزر مجدی باندے وعلا سمعہم او قزر مجدی باندے او مہر لگے دلے وعلى ابصارهم او دي پستر کو داندے غشاوت ناشنا پر دی دی پی نہیں دی غشاوت نکرہ دا ناشنا پر دی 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 ولهم عذاب عظیم اللہ فرمائی دوی تڑے راسی مذاب دے دا اخنوی عذاب دے دنیا عذاب دے کرکو ختم اللہ اللہ مہر وحالے دا مہر کی شہر ہے ختم یعنی کیږي د یو څیز آخر ته رسول کله یو کتاب یو خط یو کار آخر ته ورسي نو چې کله آخر ته ورسي نو خلک په هغې باندې د عرف په اعتبار سره مهر ورکوي مهر سره دا خبره لازمه ده چې کله مهر ولګېده نو په دې خط کښې اوس نه نورې خبرې څوک نه نایستی شي او نه تېنه رایستی شي بس په ځای ودرېد اندارنگی کم سڑے چیرے نادی کفر کے قرآن سرا نور کتاب نہ برابر ہے قرآن سرا مقابلہ چاہیے دو قرآن خبر نہ جواب نہ دوئے اور دا اللہ خبر مقابلہ چاہیے دا کسرنگ چی شیطان کڑے والا ابو جہل کولا ابو لہب کولا وغیرہ وغیرہ کعب ابن اشرف کولا حیی بن اخطب کولا نو کله چې دی داسې لوبې شروع کړي نو د ده په دې درو قوتونو باندې مهر د جباریت ولګي شیخ القرآن مولانا غلام الله خان رحمه الله د مولانا روم ډیوې اشارې په بلبوټې باندې دې ته مهر جباریت ویلی مهر جباریت څه شی دی دا کچری څوک دا وایي چې الله پہ مہر وهلی دی نو چې الله پہ مہر وهلی دی غوږونه یې د ده بند کړي دي حق نه اوري حق نه ویني او زړه کښې په حق نه پوهېږي نو دا خو مړه د ده غلطي نه ده خو الله داسې کړی دی نه دا مہر چې په ده باندې لګي دا د ده د اعمالو د برکته لګي دی چې کله خپل اعمال خپل کردار د الله د قانون خلاف کوي نو د دې خلاف په وجه د غض او د عناد په وجه امام قرطبي رحمه الله وایي ختم الخلق چې دی د دې معنی دا ده چې د الله په خطاباتو نه شي پوهېدی او د الله په آیاتونو باندې فکر هم نه شي کولی دا ملکه ته الله وایي بیخي ابن کثیر د مجاهد نه نقل کوي چې کلکوالی دی د ګناهونو چې ګناهونه د ده زړه راګیر کړي تک تورې شي زړه که څوک وایي مینه نشته په دنیا نو د هغه سینه کښې زړه نشته صفا کښې چې کومه اشاره ده طبقي کښې د مقاعت لیدی نه شي هسې نه چې وایه مخ نشته زما هغه طبقۍ چې کله تور شي زړه ګناهونه یې راګیر کړي نو دې ته مهر جباریت وایي
مقصد داري چې د دغ سړي د خپل کردار او د خپل عمل په وجه الله پاک ویلي دي چې که څوک داسې کوي نو ورسره داسې به کېږي که داسې کوي نو داسې به کېږي نو دی چې کله د الله د قانون او د الله د قرآن مقابله کوي نو د هغې په پاداش کې د هغې په بدل کې په ده باندې دا مهر ولګېږي څه مطلب دا د ده د اعمالو نتیجه ده دا ګناهونه ته خپله کړي دا کار به ته خپله کړی دی او نسبت یې الله ته ولې کېږي ځکه چې خالق د افعالو الله دی ختم الله مهر لګولی دی الله على قلوبهم قزرون دبي باندي ده ختم نسبت رك الله تشوي كي الله جڑون كي ده تمام آمال و پیدا كون كي ده آمال و ده معنى نظر كي كني ده مهر الله پاس دبان ده ظلم کرده نا ده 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 گناهون ده وجنا ده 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 کردار ده وجنا ده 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 اقبل و آمال ده وجنا ده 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 ختم الله على قلوبهم مهر لگولے دے اللہ دوی مزرن باندے حق چکل تڑے حق تا مقام کی گی نگر آول حق تڑے سوچ پی کئی زڑو دماغ تا نو دے پی سوچ نہ کئی سوچ چکل تا تالا اللہ فرمی چکل ما بنی آدم پیدا کر تا سو اے انسانانو چکل ما پیدا کرے تا سو اتشي ننوي خبر تاسو لما خوبنا درکل تاسو لما عقل درکل تاسو لما سرک درکل زرم دا دے دا پارا درکا عقل میں درکل چھتا پہ سو چکا حق و باطل پہ جنا سرگ میں درکل چھوئے گورا حق و باطل پہ ہو گورا وزونا میں درکل چھ حق و باطل تمیز پہ ہو گوا اللہ فرمائی چکلا دے دا بری واڑا قوتنا دلا ماور کڑا خوش دے زمات پا کتاب باندے دا بری واڑا قوتنا نے استعمالے دنیوی آزادم دلتا ذکر کی وَلَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ آَيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا وَلَهُمْ دیکھا أَلَهُمْ ام لهم قلوب لا يفقهون بها ام لهم اعين لا يبصرون بها ام لهم اذان لا يسمعون بها الله فرمیچی زړونه ستدي خو سوچ او فکر او د تدبر دا کار نه کوي چې د الله په کتاب ځان کړی کی مړه د کلمو کې ولې نه دی زمینداری ولې نه کوي نور کار باندې ولې ځان نه کړی اللہ فرمائی و بنے سدی خدا اللہ حق پہ ناوری دم رتے ہم ورسا نشتا سدا اللہ حق لگو کی دی و تو نیسی مڑا دا تو شو گئی را دستے رہے ہو لانے رہے ہو دا دے ہو والغو فی اللہ فرمائی ترگی سدی کو حق لے دو دفارہ تیاری ملی کتلے ہمشی حق مڑا کتلے ہمشی اللہ فرمائی کی کلا دا درے وارا کا چیزنا دلما ورکڑی دیتے کار ناخلی نو چې کله دغه زړو واړو څیزونو نه څوک کار نه اخلي الله فرمایي چې دا څوک دی سورت اعراف کې 179 نمبر آیت یو کم یو سل یو کم اویایم 177 هغه وایي چې کله چې دی دغه زړو واړو څیزونو نه کار نه اخلي نو اولئک کالانعام الله فرمایي چې بیا خدای زناور شي حلقا حق باندې سو چکا فکراوا وای ما تو غوونی د بل نواو را کپې نه کویږي فکراوا وای ما پستر کو باندې ګور فکراوا وای ما الله فرمایي چې کله درې واړو سجنو نه کار نه اخلي نو دی وی عذاب دارې سزا دار چې کولای ک کل انعام دی پشان د جناور دی الله د موږ جناور پشان نه کی الله د موږ په خلق کې داسې خلق پیدا نه اللہ فرمائی ختم اللہ مہر لگولے دے اللہ علا قلوبہم کو زرنود دی باندے وعلا سمعہم او کو زرنود دی باندے وعلا ابصارہم او پسترگو دی باندے نشاوتن نا اتنا پر دیدی نشاوتن نکرہ
مطلب دا سے ناشنا پر دیدی چاہا کارینا سوکی وینی نام تب ورطا وی چلکا تدا حق ولی نگوری غطے غطے سرگی دیدی تدا حق نگوری سیدا قرآن دے دا آیت تے زایت وی موطرت وی تکلنی کتاب دا سیدی کلینی اللہ فرمائی دے چاہا رسول نا اشنا پر دیدی ولہم عذاب نازیم دید پر عذاب دے لوئے تنوین دا تعظیم دا کارنچی لوئے عذاب دے وعظیم یم صفت تے عذاب دا عذب نوکلے عذب یعنی کی کی منع کی دلتا فبو بو تا عذب زکوئی شاہا تندا منع کی فبو بو تا عذب ما قل عذب تندا منع کی عذاب تا عذاب زکوئی شدا دے انسان دا بدلنا راحت و بخیر شے منع کی تمام خیریت بنے ختم شی جی کلپ عذاب کی گرفتار شی اللہ نے مسلمانان دا عذاب نوکتا ہے بہر صورت نو کلہ ہم چھے قرآن بیان شی دا درے ڈلی جوڑی گی نو اللہ دے من تاسو زمن قوم پا اول ڈلہ کشمار کی اللہ دے زمن پا قوم کی دویمہ و دریمہ ڈلہ پیدا نکی او لگی تک جمع گولے دوبارہ اِنَّ الَّذِينَا يَقِنًا حَدَقَسَانِ کفرون چھے کفر کرے عینات عینات تو جنہیں کفر کرے سواؤن برابر دان علیہم قدوی باندے اَنْدَرْتَهُمْ چِيَرَا وَرْكَوِ قدوی لَرَام اَمْ لَمْ تُنْدِرُهُمْ يَا يَرَا نَوَرْكَوِ قدوی لَرَام لَا يُؤْمِنُونَ ذُو ایمان رَوْلِ خَتَمَ اللَّهُ مُحَرْ لَغَوَلَ اَلَّام عَلَى قُلُوبِهِمْ وَزُرُونُ دَوِي بَانْدِمْ وَعَلَىٰ صَمْعِهِمْ اَوْتُوْقَ بُرُو دَوِي بَانْدِمْ وَعَلَىٰ عَبْقَارِهِمْ اَوْتُسْتَرْقُ دَوِي بَانْدِمْ جَعَوَ قُلْنَا اَجْنَا فَرْدِمِ وَلَهُمْ اَوْخَاتُ دُوِدَرَ عَذَابُ عَظِيمِمْ عَذَاب دِلُوِ وَاخِرُ دَعَوْنَا الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ سبا جمعرات تے انشاءاللہ جمعرات باندے ظلم کی تھی جو میں پورا گویا سبق ہوئی اللہ حسنی اللہ